کتون کو سره چې موږ په شپو خان خبرو کړې نن چې دا کمرش دی دی جری ته او دا لسار وخت دی نو غواړم چې شربو خان سره موږ خبره تری کو او د اختر مبارکي تاسو ته مو وي ازمو د پاره په هر پدې دی یقینا یو عالمی لیډر چې ټول پښتنو په نظر دی او زمون د پاره او زمون د علاقې د پاره د ضلع 400 د پاره ډیر زیات پهر دی او نن چې دا کارکونان په کم جوش او خروج سره روان دي نو دا سي رش روز چې کم دی موږ نه دي دي شرفو خان کلی درته ما اختر وز دا نن په دې ملک د اختر منځل کې یو پدی او کارکونان نن چې دا کم په مینه سره روان دي چې په دې خبره سره الف خان اول کو استاد اختر مبارک شي او تا د دې قوم ډیر خدمت کړی دی او هر یو هغه باندې مسلې باندې ته आवाज اوچته دی قوم نه پاره د الوی خبره ده او نن ټول خلق خوشحال دی اختر روز دا او الله تعالی خوشحال شتی مونږ د ملک دا خوشحاله د پارا د ملک امن د پارا با خپل یو جد و جهد کوو او دا مونږه واړو چې ټول ته خبره ورشي نو په دې لري اثر زستا سو مشکور ما چې تاسو مونږ له موقع راکړه چې په دې روزم خبر راکوم تاسو سره شربو خنن ملک دوا خر مانځل کیږي ډیر خلک دا و چې دا د بنیتې سبب جوړ دی نو په دې بس دا د کې سو غشته مونږ خو دا پوپلزی صاحب مفتی پوپلزی او دا سابق صاحب دا رزرو اغوی چې اختر اعلان وکړ مونږ اغوی سره اختر کړي مونږ د صوبای حکومت چې کوم اعلان کړي دی اغه سره مونږ اختر نه کړ مونږ هر کال هم دا د دوی په مشرانو دا سابق صاحب او دا پوپلزی صاحب په هغه منځ راکو او ښکاری دا شي او سواد کې مټول علما کرام وې چې مونږ نن اختر نه کوو دا سیاسي طور باندې د دې حکومت چې دی دا مرکزی حکومت سره صرف دا غیر لپاره بنجتې پر په وجه باندې دا اختر نن هغه سنم دی وکړو چې خلکو ته دا وښایي چې مونږ یو اختر کوو نن دوه اختر دی نو دا ښکاري داسې چې دا بدنتی ده او څنګه چې روزه رسول کې چې کوم واقعا وشوه نو دا غیم مونږ ډیر زیات مزمت کوو هغه زمونږ ټول لپاره تاسې عظیم او پاک ځای دی او هلته خو د تیز خبرې هم څوک نشي کولی په ډیر هغې سره او ډیر هغې سره اخلاص سره هلته هغه خلک دي او عقیدت خپل پیش کوي او په داسې هغې کې یو سیاسي د هغې نه هغه جوړولو اواز دا نارې لګولو دا زما په خیال ډیر زیاتې دی او دا د دې مونږه مکمل مزمت کړو دی وخت چې حکومت کمی فایاره کړی دی یا کمی کاروایی کړی دی ته په کم نظر باندې ګوره او راتلونکي وخت کې جې لکه دا کم نوی کول چي دی یا په کم انداز کې دا چیغي سوی وخلي کیږي او د مذهب کارت یوز کیږي نو په دې اړه مسله ګوره الف خان مخکې ما د بنظیر صاحب په وخت کې ما یو نو کانفیډنس شو ادم اعتماد هغه شو خو ډېر خوش لبی سره وشو هغه کامیاب نه شو نو دا یو آئینی طریقه وه سو غیر آئینی طریقه خو نه وه چې د څنګه چې کوم طریقې سره دې ناغا جوړ کړو چې امریکې سازش دی امریکې سازش خو دا به ورو پته ولګي چې هیڅ سازش نشته دا د خپل کارکردګي او دا کم گرانی چې پر ملک باندې روستې وه دا کم مشکلات پر دا غینا خلکو توجه هغه کول د پاره دا یو دا اوچته کچیره دا د ملک نوجوانان به ما سره په دې کې اوځيږي دا به ورو ورو په خپل هغه شي دا موجوده حکومت کارکردګي دا خو یو سور دي شوی دي خو دا چې دا کم طریقې سره مخکې بدویل بل چا دی خو په آرام ناسو بل چا بوله ار سکول اوس شاباز شریف صاحب سعودي ته لاړ دا غځنه 8.2 اربا ډالر ہے دا وی سره هغه وکړه دا چې یو یې نه بم وشي چاینا نه وشي نا کوم مشکلات چې دې پس حد پور به ټک شي بجلی کې هم لګیا دي دلته خو مخکې نه بم ډول شیډنګ خو ټول ملک چې کوم هغه کې ډېر اوس کمې راغلې دا به روستر د پدې کې هغه کیږي خو دا چې په لس پنځه لس ورځو کې دا ټول هغه کیږي نه پدې کې به وخت لګي خو دادا چې ابتدا دوی صحیح قدم صحیح واغښتو دغه چې راغلو دوی ما سره
ار سدا پارا ډیر خړ هغه دی منصوبه بندی دا ټیم دی را سره خلق دی را سره چې راغ نه بیا وسره اسنو هغه معیشت داسې تباہ کړ چې نن چې کوم صورتحال دی ملک انداز درپیش دی نو د دې زور خو عوامو ته رسی او مونږ د عوامو تم دا ویل غواړو چې دا څه کیږي په دې ملک کې دا دې ته موږ وره چې یاره څوک وایي چې زه د غلامۍ نه دا ملک آزاد هم غلامۍ نه دا ملک آزاد دی او مونږ به هر یو ملک سره خپل یو برابرۍ په بنیاد باندې تعلق ساتو او خپل تجارت هم دی دا ټول چیزونه زمونږ یو بل سره شریک دي او هغې کې به یو بل سره مدد کوو نو په دې طریقې سره کو دوی دا خیال چې دا ملک په دا خلک په دې سره هغه شي اوس دا اختر په شپې باندې هغه وایي چې خلکو ته وایي چې روزه دې شپې باندې خو خلک سودا کوي زنانه په بازارونو کې دې هغې کې ما هغه افراتفری جوړی نو زما په خیال دې وخت کې زمونږ دا خواہش دی چې د ملک د خلکو ته اوس دا اختر تیر شو مونږ دا صحیح حقیقت چې دی او سو پزمکه چې څه حالات دي هغه به مونږ خلکو ته خایو چې دا حالات دي او دا خلکو په دوکې کې مرز ہے شیرپو خان په دې ایستو کې انکار نشي کولی د پی ڈی ایم په دغه کې د قومي وطن پټۍ یو ډیر مهم رول او د دې کارکونان اسلام آباد ته کوټې ته بلوچستان ته کراچۍ ته ارزه ته رسیدل څه مشوره ورکوي چې ستاسو د سیاسي تجربه چې کومه ده څه توقعات لري او یو وار بیا چې کوم دې طرحه غرې سر اوچت کړم دا صحیح ده چې الف خان سر اوچت کړی دی د دې لپاره بندوبست کول پکار دی تیر حکومت خو ټول وخت صرف د حزب اختلاف باندې توجه وه چې دوی به څنګه هغه کوو دې شیزونو ته توجه نه ورکړی مونږ هم غواړو مونږ هم دې حکومت نه دا توقع ساتو او ورته دا خبره ورته کوو چې بھائی دا یو ډیره لویه مسله ده سنگینه مسله ده په دې باندې توجه ورکول پکار دی دا زما په خیال چې اوس په دې وخت کې د ملک ته د دې ضرورت دی چې مونږ یو ام پرامن طریقې سره دا سلسله مخکې بوځو او د حکومت لږ څه په کار دي دې وخت کې لکه ګرانی خو ډېره زیاته ده څنګه چې تاسو د لوډ شیډنګ ذکر وکړو څه توقع ته ساتي قومي وطن پټۍ نه پښتانه ډېر زیات چې کم دی نو امید لري او بل تاسو نه جی دې وخت کې په پښتونخوا کې دغه یو لیډر ویني چې شیرپو خان هغه په بادرې باندې الحمدلله ایادیږي او زمونږ د پاره او زمونږ د چار صدی د پاره خو په هر دي نو داسې بجې څه مشو او زمونږ خو دا غده چې اصل مسله دغه ده او دی خو د امریکای خبره کې مونږ د عوامو خبره دی وای چې ما خلاف هغه شوی دی مونږ وای چې د عوامو ته دا کم تکلیف دی دا بیروزګاری دا او دا مہنگائی دا چې پدې باندې توجه ورکړي لږ وخت په کې لګي نه دي ټول بسنګ راځي چې یو خو د خط هغه بار بار ذکر کوي دلته داري و چې دا سازش نه دی دی کې د سازشي عوامل نشته نو خط خو دوی مو وی او دا دوی یو څو وزیران و فواد چودھری وی چې یرا زمونږ فورس سره تعلق خراب شو ځکه هغه شو ابل ورځ پریز لایم دا بیان ورکړی دی چې مونږ خو ته وی چې فورس سره تعلق خو ساته خو دوه نه ساتنه دا حالات دي نو بیا خو هغه سلسله دا غی نه خو هوا وته کنه دا غی هغه نه رستور دا به تاسو ته پته ولګی چې هغه کې څه دي خط یو کاغذ سره اوچت کې وی چې بھائی ما خلاف سازش شوی څه سازش شوی تا کړی څه دي چې ستا خلاف ته دا غوی سازش کوي ستا سے تو امریکے تو سخت رہے چیت ویچ میں دماغ خلاف آگ دے نو دے زان صرف دا خپل دا آگے مسلونا چا کم د دے قوم مانے دا رانا دل کری دی دا دا بینگئی اور دا بے روزگار ہے اور دا تکلیفات دا غینا زان اگر کول لپارا بچ کول لپارا دا سلسلہ شروع کریا بیچی جی کما بیانیه دا یو خدا سازش خبر دا بل دا اوچی دا ڈاکوان دی دوی اغلا کرده دا دوی د خپل کرپشن په ټولو لپاره چې کوم دي دا کردار ادا ک بل وی ډیر افسران دی په ای یو د ترانسفر کړل په دې خپل بسو وایي چې خانه ګوره زه یو سړی باندې الزام لګوم نو اخو الزام شو کنه سو پور چې عدالت داغه خلاف فیصله نه کړي
دو الزامات لگوری پر کنٹینر مانے چی ناسون آغا وقت نو یہ چور ہیں ڈاکو ہے داغا اس کو دو دا خلق دار کیسون روزی دا خو اس لا ابتدا دا لس روزی چی بیش پینزل لس روزی اور دا سلسلہ شروع شاہ اس پرون پا خبلا پا اغی مانے شو رستو شو اور پا بیک فورٹ مانے شو وی چی نا فارا بی بی چی دا دا بے گناہ دا نا دا سدی دا اس دا تا پتاو لگے دا چی دا سلسلہ خو اس روزی دا ما خلاف دا خلق کلم چی دا آواز اغا اوچتائی دا روچتائی خلق اوی چی راتے روز ہے دا صرف دا خپل کرپشن او دا خپل خاندان او دا خپل کور کرپشن پٹول دا پر دا سلسلہ دا خپل پختانو لجی کارکنان لبسا میسیج ورکے دا ما پدے موقع ماندے دا دا سے وقت ہے چی خلق پریشان دی او زمونگ دوارا چی دا اختر دے ٹول دا پر یو نیک آغا آغا تیر شی او اللہ تعالیٰ دے ٹول ہوتا خیر کی اور دمگا دا دوارا چے دے ملک دے امن راشی دے ملک دے خوشحالی راشی دے ملک دا غریبانان چے کم مشکلاتی آغا دے حل شی دا پختانو چے کم مسئلے دی چے پاگے میں نے توجہ ورکر شی دا دے مانے با دمگا دا خواہش دے چے دے ٹول ملک سرا اور دے قوم سرا پا دے مانے یک جاتی ہو دیر زیادہ مننا جی دیر زیادہ مننا گران کرتن کو داو شیر پوخان تفصیلی خبر ہے ترین ورسر اوکلی او یقینا ډیر زیات رش دی تاسو وینئ په دغه رش کې چې کم دی مونږ لټیم راکول مونږ د خپل ځان نه پرم چې کم دی نو دغه پهار غنو او ډیر مخه می خبرې وکړي په طرح غره باندې چې هغه کوم خبرې وکړي چې دی وخت حکومت لا پکار دی چې په دې باندې کوټلې ګامونه پورته کړي دی ته ډیره توجه کی زګه چې سر بیا اوچت شوی دی ورسره چې کوم د عمران خان بیانیه وا هغه چولټه مسترد کړو په دغه باندې دغه خبرې وکړي چې دغه بیانیه کې هیڅ قسمه اثر نشته دغه د خپل ځان د بچکول د پاره چې کوم دی نو هغه کوي بل هغه د کرپشن خبره کوله نو پنځل شل ورځې شوي نن په هغه کې چې کوم د کرپشن دغه سوړی روزي نو په هغه باندې شرپوهان ډېرې تفصیلي خبرې ترې وکړي کتونکو دغه خبرې د تاسو سره شریکې کړي د اختر وزدا یو وار بیا د شرپوهان د طرف نه د هغې د کارکنانو د طرف نه د شرپو د کلي د طرف نه د چارسدي د طرف نه ټولو مسافرو ته او ټولو پښتنو ته چې کوم دی وړوکی اختر ډېر ډېر مبارک شي.